جمعې په لمانځه مخ هغه ونه شولو. دا بل تجویز مې د مفتي صاحب حمایت کوم چې که په کوم 20 کسه وي که 10 کسه وي چې په موږ کمر سي هغې له تیار وي اسلام آباد له تګ له خپله خرچه باندې نورو جوماتونو کې به په دغه ویل باندې شمېر نو نه کېږي. نو صرف یو تجویز دی د خبرې ورغونډېدل پکار دي. د اقلیدي مشرانو به خبره کوله هغو به ورغونډوله غړله وي نه. اوس د جمعې خبره شروع وه او ټول اقلیدي ذهن کې دا وه چې بس لمونځ کوو. دغه یو طریقه کار دی، یو طریقه کار واضح کوي. نو توصیل چیرمن صاحب دلته موجوده دی. په موړه کې تقریبا کم از کم 11-12 جوماتونه دي. مفتي صاحب له زه وایم چې تو په سربراهۍ کې د کمیټې تشکیل شي، په دا کې سیاسي اتحاد والا یو 2 کسه سره شي، یو 2 سره اقلیدي مشران شي. دا به د غملونو سره خبره وکړي او د املونو به جمع کړي. ګوره نن سبا خو ټول د بل ولا یو یې چې هغه ترمیم کوم او بل یې چې دې ترمیم کوم. دا مزالې زول نه جوړوي چې هغه نه المسیح غټه شولا. ګوره د خیر د ځنې خبرې هڅې چې په کارونه شي بهر دا کیسه وړاندې شي. رومبي سره تقریبا 100 ورځې شته. مفتي صاحب په سربراهۍ کې به کمیټې جوړه شي. سراج الدین شیخ صاحب د مدرسې اول سره تفضیلي جماعت لري، ترحاش لري. دغه جماعتونو امامان به نور جمع کړو او کې به نه وي. یوې بجې نه جمع شروع کېږي ته فوقان یو به یواني بابا جامع سول مفتي صاحب څه باندې فیصله شوله اعلان به وکړو. او به وي چې یا مفتي صاحب یا بهر نه بل څوک ورغولي بس هغه به سره دا کوي. موږ به دا کوي په نورو جماعتونو کې به دا وایي باندې شمېر نه کېږي. نو بیا نه تو دي کون لازم راځونه شي ځکه فرض المدره هڅه کول نه کوي کنه. دا به ال رډي روزي بیا او دا به کینی ځکه چې اوس په ورکشاپ کې ځکه په باندې ولګاو په ډاګري کې په باندې ولګاو په نو دا یو څه نه دي او دا یې پوره پلانینګ ضرورت دي. نو مو دا ول چې زموږ کاستای مفتي صاحب ټول ملونو سره زموږ ورته چیرمن دی کمیټې را تشکیل شي په دا عمل شروع کی او دوه کسان به صدر صدر دوه کسان ورکی او نو دې بس ورګه دا خبره به دغه ورسېده. خانه الوه به مو یو بل تجویز دی چې کبیا جمعې په منظم خاغونه شولو. دا بل تجویز مې د مفتي صاحب حمایت کوم چې که په کوم 20 کسه وي که 10 کسه وي چې په موږ کمر سي هغې له تیار وي اسلام آباد له تګ له خپله خرچه باندې